的能打是的那节什么是发的第39页，第39页。لن دې پښتنې خو درته کوم بیا به لاس ته کتاب ماجې پر واسطه چې دې پښتنې وکم راځه اول تاسو پښتنې کوم وبورن شناګرن د دې نه پیژنم زه هغه نه پنه پیژنم ورن شو وانګینګ وانګینګ ورن شو وانګینګ څنګه کړه ورن شو وانګینګ دا سمانه زه وانګینګ پیژنم وبورن شنی دا سمانه د دې نه پیژنم یا وبورن شنی نی زه تا نه پیژنم او تا نه پیژنم دایفو ډاکټر څنګه دا ته وای لیو سویشن认识پیژندل شاول گاوسین گاوسین خوشحاله چنزو دجبات ترتبه گویسین تخلص محترم نوم نه داس 朋友 مگر 学生 د کوم 星座ویال صاحب这的名字 نوم 那朋友叫认识星座高兴兴څلورم ټول兴تخلص学生名字人شخص انسان高兴星座弟弟كشرون哥哥今年را روان کال دا څنګه ویل کېده明年شاباس څنګه مهرباني ښه نو راځو په زړه درسو کې به کوم ځای کې مشکل لري نن د پنځم درس نوې لغاتونه وایو څنګه وایو پنځم درس دی وکه دا دی کله چې پتا سي کې یو چا په کریکټر هم ځای وو خو نو د ټولو ځای یو ک دی وکه پنځم درس دی 39页د دې سره د یې کلمه کې اضافه سي معنا صفحه دی 39 ټون ګوره دی 39 هر درس موږ را شروع کوو دا هغه درس نوې لغاتونه اپلاوایو صحیح دي نوې لغاتونه وایو بیا بیرته شاته راګرځو محاوره وایو نو د نن په درس کې محاوره هم سته اول به نوې لغاتونه وایو دغه لغاتونه چې دي بخش دي وکړه درس کې بیا څه دلته کراسه کله درس هم څه خبره دا دی د هر عدد مخرج کار کې په ترتیب عدد جاری صحیح دی لیو شپږم دی چی اوم دی ای اول عام عدد چې دی جی شو یعنی اصلي عدد چې دی هغه څه شون کېږي اصلي عدد ده صحیح دی کارډینل نمبرز په اخنو انګلیسي نوم دی اصلي عدد چې دی په چنای کې ای ار سن دغه رقم کله هر عدد مخته د دی کلمه اضافه کې دی ای اول دی ار دوهم دی سن دریم اصلي عدد تبدیلول په ترتیبي عدد یعنی آرډر ولري آرډینل نمبرز دا عدد چې د دی ور سره دی ته بیا څه ویل کېږي آرډینل نمبر یا شو چې دا څه عدد چې ترتیب ولري اول دوهم دریم دیګه وای ایګوای لیانګه وای هغه به جلا دی هغه یو دانه دوه دانه ایګه لیانګه یو دانه دوه دانه لیانګ پینګ شوي لیانګه رن دوه نفره څنګه درې دانه سګه وګه دارکه نو دا به اول دوهم یو دانه دوه دانه دا دواړه فرق ایګه یو دانه دی ای اول لیانګه دوه دانه دی ار دوهم څنګه درې دانه دی سن دریم نو اوس نوې لغاتونه دی 39 نوې لغاتونه ته ګورئ زما وروسته یې وایست 39نوې لغاتونه څه شول کېږي شنګ څه چې نه ټول ما وروسته وایست شوی
水دوهم چون دی介绍一下去哪儿在家的请进商店看听休息大学宿舍教室网吧超市回原名ځانګړي اسمونه دي proper nouns王林北京大学乡下盒子小鹰معنا ته ګوري شوي په دوهم ټون کې معنا څوک دا باغه دبليو لغاتو کې موږ ویل د یو بل تلفظ هم ستا بل تلفظ څنګه دی شي دا یو عامیانه دا غیر رسمي تلفظ دی اصلي دا غلوه تلفظ شوي فهمي چې دا حتما باید دوهم ټونی کچیر د دې ټون واوښتي و دریم ته دا به څه معنا دا معنا څوک ګوره په کیفیت کې فرق دونه دی شوي دای څوک دی تاسو شوي او کته دا شوي بیا وګورئ ویل کې زه غواړم وبو چې سم څوک ویل شي我想喝水په دې کوم مشکل نشته介绍非得معرفي کول你可以介绍自己吗ته کولای شې خپل ځان معرفي کړې آیا خپل ځان معرفي کولای شې你可以介绍自己خپل ځان一下也不啦دا یو خیر دی د ځینو اعمالو سره راځي بیخي ډېره چنایان کوي د دې لپاره راځي چې ته یو عمل بې پلانه کار تصادفي کار او سپک او اسانه کارو لپاره راځي ګوره پلان کړی مې نه یې زما لږ کار سي زم ته خو راسه دا مارکر ونیسه یا دا تخته پاکه ته خو دا موږ په پښتو کې دا خو کلمه کاروو ته خو راسه دا یو د جملې یو څه دغه هم دی چې په عاجزۍ باندې وایي چې کې ایسیا دا کلمه کاریږي او یا هم ته یې پلا راسه ته مازې راسه صحیح دی هغه کارونه چې لږ وخت نیسي اسانه کارونه غیر پلان شوي کارونه تصادفي په دغه غړي یو ضرورت پیدا شي هغه یا بل چا راځي دا کار وکړي یا خپل ځان شي چې یو پلا ځم لاسونه پر لومبي ترازم دا چې اوس په اسانه کارونه لپاره ایسیا کاریږي نو په پښتو کې داس مشخص لغات نه ورته خدا رقم چې موږ کارو خو ماضي یا پلا دا ټول صحیح دي جمله صحیح دي نیلای ایسیا ته خو یا پلا راس نیلای ایسیا ته پلا راس د ایشا کلمه دا معنا لري چې دا کار غیر پلان شوی تصادفي کار دی دا اوس ما ضرورت څه ته امراض صحیح دی ما زه ولیکه سی ایشار ولیکه نو ایشار په جملو کې کاریږي د اعمالو ورسته د یو فعل ورسته چ پلل دا چ دا کم چ شاباس دې ته مو پامي چ کڅم ټکی ونه لري دا ټکی ولا ده هغه کم درې حروف وای چې دا او دا یو ټکی نه غواړي هغه کم درې حروف جی چی سی دا درو حروف وروسته کدا سه ساده او هم راسي دا په اصل کې ټکی لري د خپل په ځان کې دا تلفظ د یو پر کوم جی چی شو دا نه یو قانون چې موږ وایو نهار چیرې ځای دوی معنی لري یو ځای به پروپوزیشن یې حرف اضافه که پروپوزیشن لکه انګلیسي اون ان ات داس معنی په ځای کې وځای جا د پکور کې وځای جا زه په سیم کې وځای جاوش وځای جاوش کفعل و معنا موجودیدل وځای زه یم موجود یم صحیح موجودیدل هغه بیا خپل ځان ته فعل دی دا حرف اضافه کېدلی شي او یا هم فعل کېدلی شي نو که فعل خپل موجودیدل د اسمانه لري
ځای یو بل ځای کاریږي هغه د کومکی فعل په ډول باندې دا په جاري زمانه کې که په جمله کې کار شوی بل فعل وروسته راغلی و دا خپله جاري زمانه شي صحیح دی زه اوس د کورني کار په لیکلو اخته یم لکه په انګلیش I am writing my homework و ځای سیزویه و ځای سیزویه که ځای ماضي راغلی دا خپله د جاري زمانې معنا ده په یوه لغات سره مکمله جمله و جاري زمانې ته اوړي که پریپوزیشن و په کښې کې یو کور یاده سمپ یاده هوټل رستورانت و ځای جودین و ځای جا و ځای جاوس زه په مکتب کې یم و ځای شویشاو و ځای زه په دکان کې یم و ځای شنګ دی نو دا پریپوزیشن دی د دا دوه معنا لري او دا تا ځای دی د دې دی موجود دی صحیح دی داسې معنا لري جاري زمانې معنا دغه درې د استعمال ځایونه نو په انګلیس باندې لیکلي to be یا in یا at داسې جا څه معنا کور جمله څنګه وه زه په کور کې یم دا اوس یم وځای جا دا یو ګرامري ټوټه ده یو ساختماني ټوټه ده structural particle د که چیرې د ضمیرو او د اسمو وروسته کار سي د ضمیرو او د اسمو وروسته کار سي نو دا چې څه شي ملکیت سي که اوس ضمیر دی زه وایم و معنا زه وایم و ده څه معنا زما نی ته څنګه وایم ستا شاباس نیده اوس نو دا خو ضمیرونه سوله و نی تا دی د ده تا ده او دا ملکیت شو دا د هر یو د ملکیت لپاره کار د استاد موټر څنګه وایست هاوده هغه د دی و هاوده هغه د شدوار یو لغات شاباس خو اول دا خو ضمیر شو عین ترتیب دی ماز وای چې د استاد لاوشده نو د ملکیت او خپلوي لپاره د استاد مشر رول لاوشده ګګ دا څه والی سي د ورور تا د ګګ نو د اسم وروسته که کار شو د اسم وروسته لکه پښتو دال د استاد موږ هلته دال مخکې وراچوو دا د اسم څخه یا ضمیر څخه وروسته ده د کارېږي صحیح دی د استاد نو د اسم ضمیرو وروسته کارېږي ملکیت او خپلوي شي یعنې دا څه والی سي چې زما مشر ورور و ګګ و ده ګګ نیده ګګ او بله نقطه بیا دا پکې شته د اسمو وروسته هم کارولی سي داسې ځایونه هم راتللی سي صفت به راغلی او اسم راغلی هر وخت صفت راولاړېږي دا اسم تشریح کوي بیانې چې څه رقم صحیح دی نو په دغه مابین کې د صفت او د اسم د مشغولو لپاره هم دلته هم د کارېږي لکه زه وایم ګوره سین معنا نه وي ټلیفون ته څه شو وایي شوجي که زه دوی دواړه سره مشلوم مابین کې د غواړي سین د شوجي نه وي ټلیفون د په واسطه سره صفت د اسم سره ومشلي سین د شوجي په ځینو حالاتو کې بیا دا ایسته کېدلی سي سین شوجي داسې هم ویلی صحیح دی په ځینو حالاتو کې او دی د چې دی د ضمیرو سره په دوه حالاتو کې دغه د ایسته کولی سي یعنې داسې نه معنی چې په معنا کې تغیر راسي ملکیت به شي دغه ملکیت به شي کله چې د خپلوي په اړه بحث کوي اصلي وایي ګوره ته وایي زما پلار څنګه وایي واده بابا څنګه واده بابا که ته داسې وایي د نه کې استعمال و بابا هم صحیح دی و بابا معنا کې د سره پټ شو زه وایم ستا کشر ورور نیده دیدي که ایسته کې نی دیدي نو په دوه حالاتو کې دا د ایسته کولی سي یو داسې حالت چې ته نږدې خپلوان یې دی نږدې خپلوان ورور پلار مور کور داسې یې دی او یا هم تعلیمي مرکز یې دی سویشاو دا شوې مکتب او پوهنتون واده سویشاو زموږ مکتب داسې ویلی سي زما مکتب واده سویشاو زما مکتب و سویشاو نو تعلیمي ځایو کې خپلوان اول په خپلوانو کې دا ایسته کولی سي هغه هم د دغه شخصي ضمیرو وروسته د دا ضمیرو وروسته او بل چې دی تعلیمي مراکز کوه هغه ته هم دا هم د نږدېوالي په خاطر باندې دا اوس ګوره دا دواړه په دا دواړه ځایو کې ایسته کولی سي اوس نو مثلا موټر ته وایي چه او ټایر ته وایي لونتای په دا ځای کې بیا نه ایسته کېږي د موټر ټایر څنګه چه ده لونتای په دا ځای کې بیا نه ایسته کېږي هغه دوه حالاتو کې به کاته ایسته کېږي په دې مثال خلاصو که اینسان نکه مشکل نسته و که ایسته نکه هیچ مشکل نسته و اپنا اصلی و در جمله لندیز خاطر ایسته کېږي
بل چینګ هله کوم دا یو لغات چې وایي هله کوم سیدی چینګ لای هله کوم راسه چینګ شیه هله کوم ویلیکه او چینګ یو بل معنا لري دعوتول میلمه کول سیدی نو که د میلمه کولو معنا یې وه بیا معمولا یو بله ټوټه ورسره یي چینګه سیدی هم په لنډ ډول داسې وایي زه وایي ته ما میلمه یې我请你吃饭د دې اصلي لغات دی چینګه یو څوک میلمه کول و چینګ نی چې فن د لندیز خاطر یوازې چینګ هم کاریږي وایي ته زما د ماښام په ډوډۍ کې میلمه یې ماښام ډوډۍ و چینګ نی吃晚饭و چینګ نی زه تا دعوتوم یا ته زما میلمه یې吃晚饭چې د ماښام ډوډۍ لپاره چې د ماښام ډوډۍ وخورې صحیح دی په دې مسله خلاصو چینګ هیله کوم یو معنا یې سوله بله معنا یې دعوتول یعنې میلمه کول چینګ جین داخلېدل فعل دی په هغه جمله کې چې د تاسې هره ورځ اجازه اخلي هغه څنګه وایست وکړئ جین لای وکړئ جین لای وایي زه دننه درتللی سم جین داخلېدل دننه کېدل شانګدین دوکان کن کتل ټینګ اورېدل دا فعلونه ټوله سي څه معنا استراحت کول صحیح دی دا شوې پوهنتون تاسې ګورئ دا شوې کلمه ویلې وه شوې زده کولو ته ویل کېږي دا اوس که دا کلمه ورته پکې غټ زده کول صحیح دی دا د پوهنتون معنی دا شوې که تاسې د دې لغات یو ضد لغات ور واچوئ د دغه لغات د دغه دا د دې ضد لغات شي سیاو نو د سیاو سره که بیا شوې ورځه پکې په تلفظ کې هېڅ فرق نه سیاو شوې دا بیا ابتدایه ښوونځي ته ویل کېږي صحیح دی ابتدایي ښوونځی د اول څخه تر شپږم پورې نو ګورئ دا خو ابتدایي زده کړې خپله کوچنۍ زده کړې دي شوې دا شوې لږ یو مفهوم په دا خپله په دا کرکټرو کې هم پټ دی د دې د مخکې معنا چې دا ته څه پوهېږې چې دا یو څه نږدې معنا یې ویلی سې دا شوې پوهنتون ته وایي سوشه لیلیه د پوهنتون او د مکتب په داخل کې چې د اوسېدو ځای هغه ته سوشه جاوشه ټولګی د درسي اتاق ته ویل کېږي دا فزیکي اتاق چې دی جاوشه تاسې چیرې یاست نیمن ځای نه دی ومن ځای جاوشه تاسې به څنګه وایئ چې موږ په ټولګي کې ومن ځای جاوشه وانګبا انټرنیټ کیفې انټرنیټ بار انټرنیټ کیفې ټول یې پېژنئ پخوا خو نو دا ډېره سیمه ده چې هر ځای به انټرنیټ ته لاسرسی نه و انټرنیټ کیفې ته به خلک چاوشه سوپر سټور یا سوپر مارکیټ د غذایي شیانو معمولا د غذایي شیانو ځای دی غټ سټور ته وکړي خوی بیرته ګرځېدل خوی پښتو کې د بیرته معنا لري خوی بیرته اوس نو په بیرته کې څو شیان راځي بیرته ورکول او یا هم بیرته ګرځېدل نو معمولا دا خوی چې دی یو خی د دې سره جلا کوي چې خوی که په څلورم ټون کې و دا خوی چې دی د دې کرکټر هم تاسې زده کوي دوی مربع یو د بل په داخل کې وه او هغه خوی چې دی دا پرون چې ویل خوی دوهم ټون دا خوی سلام دا د توانایي لپاره کارېږي او دا بیرته اوس که د خوی سره تاسې ټون خو به نښاني کوئ چې دوهم ټون دی هغه څلورم ټون دی که د خوی سره گی کارسي خوی گینی یعنی زه تا د بیرته در کوم صحیح دی وکای یوم نیده شومه زه ستا کتاب سیم والسم ماشان خوی گینی دستی بیرته در کوم ماشان خوی گینی دا گی ورکول صحیح دی گی لکه گیف داسې معنا لري او دغه خوی سره دا خو نو د بیرته د ورکولو گی سره استعمال سره مشخص د بیرته ورکولو معنا لري ځکه دا مشخص بل فعل ورسره استعمال شو دا کار چې بیرته لکه مثلا د دې خاصه یو کار جریان ولري بیرته داسې انعکاس وکړي هغه طرف ته یو چا څه شی واخې نقطې استعمال کوي بیرته وکړي هغه اصلي مرجع ته بیرته راګرځي نه که د کور راځي بیرته کور ته ځي همدغسې معنا راځي بیرته ځي نو بیا د ده سره بیا چې د بیرته تللو معنا ورکړي بیا نو د ده سره خوی چو یعنی بیرته تلل او معمولا خوی لای زه بیرته راځم خوی لای یو نفر د سره ناست دی ته نیزو ایسیار تو خو ما ذکرنه و ماشان خوی لای و ماشان خوی لای زه دستی بیرته راځم لاړ یو لږ کار لري لاسونه پرېږدی یو بل کار لري و ماشان خوی لای بیرته راتلل او د کور سره همیشه د کور سره فعل چې کاري دغه خوی چو جا چې مثال زه کور ته ځم
موږ ټول سهار د کور سره وتلي نو ځکه ماښام کور ته ځو وخویجا خویجا د کور سره همیشه دغه فعل کاروي صحیح دی مثال خو په خلاصېږي چې ولې کارېږي ځکه د کور سره وتلي بېرته کور تک نو بېرته تکرار عمل دی خویجا او دا نور اسم خاص وانګ لین د یو نارینه نوم دی وانګ لین وانګ یې تخلص دی لین یې نوم دی بیجینګ دا شوی د بیجینګ پوهنتون او ډېر غټ پوهنتون دی شانشا ښځه دا بیا چینایي ته ترجمه شوی یا چینایي ته اوښتی نوم دی چینایان دونه اوږده نومونه نه دا بیا یو جاپانی نوم دی دا واکو یمانشیتو داسې نوم دی یمانو شیتا واکو یمانو شیتا دا یو جاپانی نوم دی چینایي ته چا اوښتی شانشا ښځه شاوینګ دا خپله چینایي نوم دی تاسې د شاو کرکټر هم پېژنئ یینګ بیا په یینګ یو کې کارېږي په لغاتو کې مشکل لري نو بېرته راسئ محاورې ته دغه یوه نقطه شوشي معنا کوم د څه معنا شوشي استراحت کول پسایي کول په دې کې نو خوب دغسې کښېنستل چې معنا نه درس وایه او نه هم کار کوې لیدې ته ځې ګوړی په یوه ځای استراحت کوې که بېدې ته خوب دپاره هم کارېدلی شي خوب خو نو د استراحت یو ځانګړي ډول你懂了吗？你懂了吗？你们懂了吗？تاسو ټول پوه شولاست په دې باندې؟ اوس نو راسئ第35页第35页د 50 څپې ته راسئ第5课راسته خو کني کلی相识یو د بل سره معرفي کېدل دا موضوع وسوله相识معرفت یا د بل سره معرفي کېدل第5课پنځم درس دی د دې درس عنوان دی我介绍一下زه به پلان ته معرفي کوم نو معرفتونه چې ته خپل ملګري معرفي کوي خپل ځان معرفي کوي څنګه معرفي کېږي ای اوله برخه جوز جمله19نو نسمه جمله ده请跟我读ما وروسته وایست他是谁20我介绍一下21你去哪儿22张老师在家吗23我是张老师的学生请进اوله نو نسمه جمله ده他是谁什么呢دی څوک دی我介绍一下زه به یو پلان معرفي کوم زه د یو شی چې ما زه نوم وایه لنډ معرفي کوې我介绍一下زه به یو پلان معرفي کوم ورپسې جمله څه معنا你去哪儿ته چیرې ځې جان老师在家吗جان نوم دی تخلص دی جان استاد آیا جان استاد په کور کې دی 23 درشتمه我是张老师的学生څه معنا پرین په استاد سره مربوط زه د جان استاد زده کوونکی یم我是张老师的学生ښځم دا خبره کولی شي زه د جان استاد زده کوونکی یم دواړه یو رقم کې请进مهرباني دننه راځي تاسو هر ورځ اجازه اخلئ تاسو وایاست چې我可以进来吗زه په جواب کې دا خبر کوم请进مهرباني دننه راځي请进چین مهرباني چین مهرباني پلیز مهرباني هیله کوم دا ټول اوس نو اوله محاوره سوله اوله محاوره ته ګورئ ای خوی خوا دومه برخه ده خوی خوا محاوره ده وایي او ای اوله برخه اوله محاوره ده زما وروسته وایست دوه نفره خبرې سره کوي دا یوه نجلۍ ده دا بله نجلۍ ده او دا بل نفر دی درې نفره خبرې سره کوي د دې نجلۍ نوم دی مالي او د بلې نوم دی وانګ لان دا خو دوی نجونې شولې د دا نجلۍ سره د دې ورور هم ورسره دی د دې ورور نوم بیا دی وانګ لین ورې د کورنۍ غړي چې دي د هغو تخلصونه یو رقم راځي وه مهرباني ستا زرغونه بستې وه صحیح نو وانګ لان دا د نجلۍ نوم دی وانګ یې تخلص شو
نو ورونه ورور خور اتمن به تخلصونه سره ورته د پلان په تخلص کې وانګي د نور ورونو خوندو ک نیکي دغه په تخلص کې دا ټوله کورنۍ چې تاسو سره رواني اتمن په تخلص کې وانګي وکړه هغه ورسته برخه بدلیږي لان لین ورته لږ فرق کې دي دا خو دا ورور صحیح دی مالی دا به خارجي ځکون کړه اوس نو دوی دواړه دوی هم روان دي د باندې یو ځای دي دا هم یو ځای دي دوی سره مخامخ سوله مالی او وانګلان سره پیژني خو وانګلین دا ورور شه دی دای بیا د دغه انجلۍ سره نه پیژني نو اوس دا راځي خپل ورور د بل انجلۍ سره معرفي کوي مالی اول مالی غږ ورته کوي او ورته کوي وایسته اول ما ورته وایس بیا تشریح درکم王兰他是谁？王兰他是谁？王兰他是谁？王兰他是谁？玛丽，我介绍一下。玛丽，我介绍一下。玛丽，我介绍一下。玛丽，我介绍一下。这是我哥哥。这是我哥哥。这是我哥哥。这是我哥哥。我叫王林。我叫王林。认识你。认识你。很高兴。很高兴。认识你。认识你。我也很高兴。我也很高兴。认识你，我也很高兴。认识你，我也很高兴。你去哪儿？你去哪儿？你去哪儿？你去哪儿？我去北京大学。我去北京大学。你们去哪儿？你们去哪儿？我们去商店。我们去商店。再见。再见。再见。再见。صحیح سو اوس نو دوی دوه نه پېژني معنا ته دلته ګورئ هلته بیا هم درته معنا کوم اول مالی ورته وایي ورنار کې وایي وانګلان تا是谁他是谁دی څوک دی دا ورته وایي مالی我介绍一下مالی زه به یې پلار معرفي کوم مالی我介绍一下我介绍一下زه به یې پلار درته معرفي کوم这是我哥哥تاسو پوهیږئ چې ما د مخبروانو سره د استکوي واده ګرګ اصلي جمله خو چې دا واده ګرګ زما مشرور نو لاندې ډول تاسو وایي جس نو وګرګ دی زما مشرور دی اوس نو دی خپل ورته وایي وجاو وسینګ وانګ یا وجاو وانګ لین زه وانګ لین نومېږم ستا پېژندلو سره زه خوشحاله شوم د خپل جمله چې ده څنګه وایي دی وجاو وانګ لین دا دی خپل وایي وجاو وانګ لین زه وانګ لین نومېږم ستا په لیدلو سره خوشحاله شوم رنشنی خنگاوسی په جواب کې دا ورته وایي زه هم ستا پېژندلو خوشحاله شوم رنشنی و یې خنگاوسی رنشنی دا ورته وایي ته چیرې روانه یې نی چی نهر دا خو یوه نفره ده نی د نی ضمیر خو نو یو نفر راجع کېږي ته چیرې ځې نی چی نهر ته چیرې روانه یې دا وایي زه ځم بیجینګ پوهنتون ته و چی بیجینګ دا شوی و چی بیجینګ با تاسو چیرې ځئ نو ضمیر باید څه ښکار شي من شو نهر نی من چی نهر تاسو چیرې ځئ دوی موږ دکان ته ځو څنګه وایي په یاد به وایست و من شو شنګدین موږ ځو دکان ته انو سیدی دا وایي خدای مال څه دی خپل سودا وکړي ځای چې دی په دواړو ته وایي ځای چې هوا مشکل خو به نه کتاب د مخ ورته ګورئ وانګلان تاسو شوی وانګلان دی څوک دی مالی و介绍一下مالی زه به پلار ته معرفي کوم جسو و ګرګ دا زما مشر دی ورور خپله وایي و جا وانګلین زه وانګلین نومېږم رنشنی خنګاوسینګ ستا په پېژندلو خوشحاله شوم دا مالی ورته وایي رنشنی و یې خنګاوسینګ ستا په پېژندلو زه هم خوشحاله شوم وانه ورته وایي یوه نفر ده نه مالی خو یوازې ده نی چونار نی خو د ضمیر د یوه نفر مخاطب دپاره کوي نی چونار ته چیرې ځې دا ورته وایي و چی بیجینګ دا شوې نیمن چونه ګوره وایي زه خو بیجینګ پوهنتون ته ځم دا ولې نیمن یې کار کړی دی شاباس دا به نیمن دوی دوه چې راجع کېږي خبره نیمن او دوی په دواړو چې دې ته وایي یو په دوی کې وایي نی صحیح دی دې لپاره نیمن نیمن چونه تاسو چیرې ځئ ومن ګوره بېرته هم جمع ضمیر موږ ومن چو شنګدین ومن چو شنګدین موږ دکان ته ځو نو صحیح دی ځای جین دوی په دواړو ورته وایي ګوره وانګلین او وانګلان په دواړو ته وایي ځای جین طیب امان صحیح شو اوس نو دغه محاورې تکرار څوک کولی شي شی کوي لین شي جګ خوی خوا انجینر صاحب ته عبدالمقتدر او ویال صاحب زه به ترتیب در وښیم لنډې خبرې راځه ته مالې دوی دوه ورور خور دي انجینر صاحب ودرېږه داسې خو ولاړو چې داسې ډېر به ښه چې سره ووینئ ته چې یې وانګلان یې دغه
وانګلان هغه مالی او دی وانګلین زه کوم اکثر کوم سیدی اوله خبره مالی شروع کی دغه ته وای وانګلان وای وانګلان دی څوک دی وانګلان ته مالی وجه شاو یشار جشه وګګ اوس نو دی خپل وای وجاو وانګلین رنشنی دا خبر مو ټکه خنګاو سینګ زه هم رنشنی وای خنګاو سینګ ایجوړه آفرین ته چیرځه واچو بیجینګ دا شوه واچو بیجینګ دا شوه تاسو چیرځه نیمنچو نه تاسو په دواره ولا سې موږ دکان ته ومنچو شنګدین ومنچو شنګدین ځای بلا خلاص ځای ډیر اسانه و تاودای وانګلان او سات محاوره لږ ده وانګلان خو ته وانګلین او دای مالی غاسم سلیر خبر بل خبر تاسو اول مالی اول خبر شروع کی وای وانګلان ته دغه وانګلان دا مالی تاسو شي تازه به معرفي کوم دته خدای نه پیژني مالی وجه شاو مالی وجه شاو ایشار جشه وګګ د یو خپل وای وجاو وانګلین رنشنی شاباش رنشنی خنګاو زه هم صاحب درو خوشاله سم رنشنی وای خنګاو سم اوس دا د ته چیرځه وچو بیجینګ دا شوه تاسو چیرځه نیمنچو شنګدین زایجن چینزو ډیر اسانه تا ملګری بزسم څنګه نیجان چلای او قدرت لا اوس راځي زه دغه مالی سیدی ته وانګلان او تاسو به ورور خوره سیدی خپل معنی وکړو تاسو نه ذکر نو ګرمان سیریږي څه خبره ده هغه به ابو حیره کې بلږ لږ تغییر راولو مشکل نه ده تغییر اوستل سو تاسو یو لغت لا سره ځکه ام سن پیته د ورور پر ځای باندې وایي سه تونګ شوه راځي خپل منکار کو عبدالجبار تاسو شوي توازي ببلاد مال فيكم وجه شاو يشار وجه شاو يشار تفصيل وجه شاو يشار ده ما مشان بيدي تاش وتون شوي تاش وتون شوي وده تون شوي ام سيدي تو خپل خزان راکه وجاو پرتلا رنشنی وای خنګاوسین وسته ماته وای ته چیرځه وچو اشرف البلاد شوي شاو نیمنچو نار ومنچو ومنچو شنګدینار ځای چې دا والے څه مشکل نه ځای玛丽，王兰，他是谁？啊，玛丽，我介绍一下，这是我哥哥。我叫王林，认识你很高兴。认识你我也很高兴。你去哪儿？我去北京大学，你们去哪儿？我们去商店。再见。再见。再见。庆祝。انو یاد او ته ګوري وانګلان دی وریا دی دته ورناري کې وای دی څوک دی وانګلان تا是谁مالی وجه شاو یشار جشه وګګ دی خپل وای وجا وانګلین رنشنی خنګاوسین رنشنی وای خنګاوسین دا په ته چیرځه نی去哪儿我去北京大学你们去哪儿我们去商店我们去商店再见اسانه و ډېر سخت خو نه بله دوهم محاورات راسي دوه محاورات ترجمه بل اول بیا سبات تکرار کو یو ځکون کې راسي دروازه ته کوي د استاد د کور دا د استاد لور راوځي سیری دا ځکون کې نوم خاصه دی نه اول دروازه وته ټکي چې دا دروازه وته خلاص کړله هغه ځکون کې دغه څه د استاد لور هغه څه ګوري سیری
نو چې دا ما دروازه خلاصه کړي دا ورته وایي张老师在家吗وایسه张老师在家吗在你是我是张老师的学生我姓山下我叫盒子你是我叫小英张老师是我爸爸张老师是我爸爸请进谢谢دروازه وټکوي خو چې دا راوځي بالا دغه چې د دروازې مخ ته د باندې ولاړه ده دا نجلۍ ورته وایي جان لاوشه ځای جامه آیا جان استاد په کور کې دی هغه لورې ورته وایي ځای وایي دی په کور کې دی نین شه ته چې یې دا خانخالي په دې خاطر پېژنې دا د احترام خاطر پېژنې نه چې وایي ته څوک یې داسې لږ دغه پکښې او تاسو ما بالا چپ پاتې سي نین شه چپ پاتې سي که وایي چې نین شه شی هم پروا نه لري د دوی په فکر دا چې چاته وایي ته څوک یې دا داسې لږ ادب کم ادب پکښې پټ دی نو په دې خاطر ما چپ پاتې نین شه ته چې یې هغه ته خپله معلومېږي چې ما معرفت غواړي نو دا ورته وایي我是张老师的学生زه د جان استاد زده کوونکی یم我姓山下ما ته خلوص山下دی我叫盒子زه盒子نومېږم你是ته چې یې نو دا کوچنۍ نجلۍ ته وایي ته چې یې ته نو څوک یې دا هم هغه چپ ته پاتې سي نه هغه ورته وایي我叫小英زه小英نومېږم江老师是我爸爸جان استاد چې دی زما پلار دی请进مهرباني دننه راځه دا ورته وایي شیشه نو اوس په دې کې بیا ډېر نفر نشته د دروازې سره اول خو چې هغه راسي دروازه ټکوي هغه ښځه نومېږي او دا د استاد لور چې ده شاوینګ دا چې ده شاوینګ او دا نو په دروازه کې ولاړه ده نه د فرض کې دروازه دا دروازه وټکوي چې دا دروازه خلاصه کړي اوله خبر دا وټکوي جان لاوشه ځای جامه آیا جان استاد په کور کې دی جان لاوشه ځای جام دا ورته ځای و د لیدې نین شه ګوره د احترام په خاطر باندې نین تاسو چې یاست څوک نین شه دا ورته我是张老师的学生我是张老师的学生زه د جان استاد زده کوونکی یم你是ته چې یې څوک یې دا我叫小英张老师是我爸爸جان استاد چې دی هغه زما پلار دی请进خبره څوک کوي مېلمنه یې کوي که هغه کوربه دا وایي请进مهرباني دننه راځه تاسو ورته وایي ډېر اسان د دې تمرین بیا سبا ته وکړو د خیر سره دواړې محاورې به تکرار کوي لغاتونه به ټینګ زده کوي او دغه محاورې به دوه واره ولیکئ په خنزه باندې یو وارې بیا ولیکئ لنډ اسانه یا ګرده نه دی دا ګره دوی څو لیکي دي چې دا چې په کتابچه کې سره لیکه یو وارې بیا دوه وارې ما زه ولیکم په خنزه یا پینین دوی محاورې به یې درې باندې هغه دغه هغه师的学生，我姓山下，我叫何子。你是？我叫小英，张老师是我爸爸。请进，谢谢。